بیگامی دم ولی دل لک گل بزلی دل پرو رو بغڑی دل بیگامی دم ولی دل لک گل بزلی دل پرو رو بغڑی دل نری شونډی پانی کله مخی یو کی دابو د شپې تور تیار کی لک شمع ولی دل شمع ولی دل می فل کی سغه ټان سره غلی غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو رو تخته دل چې امیر به ورنږدې شو دا به خوا ته راغوی دل ډیر من چا شراب اسکل نشه سوچا د چر سو لوګی راخته زهم می فل کی ناستم د مستی نه نه خبره عجیب شان سوچ کی پروت ما ویل دا به د چا خور وی چې د چا غی کی غړیږي دا به هم د چا بچی وی د حیا صادر اس لیږي یا خو ډیر د بے وس چې می فل کی غړیږي یا یې سر باندې سوک نشته څه کسه کنه یریږي یا خو ډیر د کمس له نه حیاشت نه شرمیږي زلا دغه سوچ کی پروتم چې مشړنګ د پانځه بواورید چې می پورته وکتل اوس کوک مې ماته ولاړه زې لاس نه راو چت کړم معمولی شان تیرا تاو شو زما سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې گویا شو وی اخیری سوچ دی خنه ډیر ښه سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې گویا شو وی اخیری سوچ دی خنه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبور یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې لکوم حالت تیرېږم دا منم چې خدای شته دی زتر هم ډیر یې ریګم زغم د چا غیرت یم په دې هم خپو هیګم خو زه هیڅ کولی نشم چې زه ډم یم ګډېږم زما ډیره بې وسي ده زکه هر شپه خر سیګم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نه ګټول شپه جړې ټول شپه جړې بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نه ګټول شپه جړې دا یو یو مسکی شو او نری اوف کې دوی کړې زمام زلټینګ نشو د سماج نه ګیلا اوکړه اوف کې بیا مې مل منی شو د بڼو په سر ډی وی شو د محفل نه را روان شو او د ځان سره ګویان شو ما ویل دومره لوی جهان کې چا دومره هم زین شي ډیر ښه ډیر زبردست.